جو سنخ کار ان داگے نا سم مسئلہ نجوڑی ملگرو دا اللہ تعالیٰ عجیبا عجیب احسانات تی پا مو مسلمانانو بانے او دے احسانات اس ماری نشتا جس طرح بیا خبر دے دے کہ کول وارم دا شیطان او دا نمرود دگا مذاکرات کے دل میں نمرود تی تا پوسو کو چھے زمان یا استان زیاد لانتی او لائین بلشتا نو شیطان دا اللہ پاک دیر لوی علم ور کرو شیطان ورته وی چې زما او ستانه زیات لاین او لعنتی دغه سړی دی چې دوه مسلمانانو په منځ کې جګړه راشي او دوی پکې تار واچي او نور هم زیاتی اوس د دغې نه علاوه الله پاک د دغې خبرې د توړ لپاره ښکارا په قرآن عظیم شان کې حکم فرمایلی دی فاصلحوا تاسو صلح وکړئ دا حکمیه لفظ دی بین اخویکم د خپل ورونو منځ کې او بیا فرمایي ان الصلح لخير كثير د صلح نه زیات بهتر شی اسم نشته پدې ځای کې پدې خبره کې پدې دو رونو په منځ کې چې دا کم اختلاف او کم فتور او کم خبر راغلی وه نو پدې کې تاسو یقینو کې موږ پکې خپل کردار ادا کړی دی خو زموږ نه زیات کردار د دې دواړو فریقینو دی د دې دواړو فریقینو زړه سپو د دې دواړو فریقینو روبه وخته او دا دواړه فریقین د الله نه یریدونکي خلک وو ګینې موږ هیڅ کردار نشو ادا کولی زموږ صرف سوال دی زموږ صرف منت دی زموږ صرف زاری ده دا کریډیټ ټول د دوی دی ځکه چې دوی دواړو روغه وخته او ما صرف دا ویلی دي چې دا الله نه یریږي او دا دواړه په دې خبره ودرېدلی دي دا الله نه یریدلی دي او دا خبره ما ته کړې چې څه تاسو کړل موږ ته منظور دي موږ سره بله هیڅ لاره نشته دا الله نه د یری صرف او صرف یو لاره ده چې هغه د جناب محمد رسول الله په شکل کې الله پاک د انسان په حیثیت را لېږلی دی او د کلام الله په شکل کې د کتاب په شکل کې الله را لېږلی کلام دی اگر دل تک موجود دے زمنگ علماء کرام صاحبان دل تک اسٹیج وانے ناستی نزو ددی علاقے جید عالم چڑیر فصیح اللسان و بلیغ و زبان انسان دے او پدی علاقہ بانے دیر زیاد خدمات تی او دیر زیاد دل علاقے رب آرہ دا اگوی دا کردار دے جو سوم رم ستائنو کم اگر کم علا زو سنا اللہ جان مولی سب تخواست کم چرا دوار فریقین روغ واڑی د دې دواړو منځ کې صلح وکړي د دې دواړو منځ کې د کلام الله ربط قائم کی کلام الله کی دی په هغه باندې د دواړو لاسونه کی دی دغه نه بعد بیا موږ فرصت وکړو شامیر خان ولد انور خان عمران بصیر بلال عامر اسران شامیر خان فریق دوم افتخار احمد همایون انعام الله عرفان الله عبد الله اسران بازر خان جنید احمد ولد افتخار احمد او جرګه مشران چې پښکلاوت دي قومي جرګه تحصیل شپکل لري ټول تنظیم دي فیصله سودان کرے جی فیصله موږ چون کې اردو کې ذکر دی موږ اردو کې به وره ما څنګه چې الفاظ بیا د الفاظ معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی عزا اور مجاہد کی عزا اور نختار کر جی دا الفاظ کو مکی کی ورم پر ایک دوم کا موجودہ گھر پر ایک دوم کی رہائش کے لیے بند ہوگا اور جرگہ مشران اس کو فروخت کر کے رقم پریمدوم کو حوالہ کریں گے عبداللہ کا تحصیل شفقدر میں رہائش 4 سال کے لیے بند ہوگا لیکن غمی اور خوشی کے لیے آ جا سکتے ہیں ابتہار احمد اور دوسرا جرا نور کم کسان دی ندا کا گاؤں ناظر گڑھ کے راستے سے لے کر چنچی اڈا مرزے تک رہائش نہ کرنے کے پابند ہوں گے لیکن غمی اور خوشی میں آ جا سکتے ہیں دیت کے لیے جرگہ مشران نے قرآن و سنت کی روشنی میں اور قانونی مشاورت کے بعد 25 لاکھ روپے کا رقم مختص کیا ہے جو ان سے لے کر ان کو دیا جائے گا عذر کا اہتمام بھی فریق دوم کی طرف سے آج کے دن کیا گیا ہے بصورت خلاف ورزی اگر کسی فریق نے بھی خلاف ورزی کی تو جرگہ مشران کو من جملہ حق حاصل ہوگا کہ ان کے منخرط شدہ فریق سے 50 لاکھ روپے کا جرمانہ وصول کر کے دوسری فریق کو حوالہ کرے دغا د جرګې یوسو الفاظ دی په دغه باندې مونږه دا فیصله کړی دا او زګم په زړه کې صرف او صرف دا یو درد دی دا یو خبره ده صرف دا دی چې په دې علاقه کې امن راشي ابراهیم علیه السلام چې په لومړي ځل باندې راغی نو دعا یې دا وکړه چې یا الله دا علاقه ما لپاره زما د اولاد لپاره زما د اهل او عیال لپاره ته امن ځای کې مونږ نن دا سوال کوو تاسو ټول دا سوال کوو دا علاقہ دا اللہ بخاطر دا اللہ نبی بخاطر دا اللہ کلام بخاطر چ سومرا استاذو پا امن کے کردار کی ریشی دا اللہ بخاطر پا امن کے خپل کردار ادا کے او دا علاقہ دا امن کے زمون راتون کے نسل دا دی متحمل نشی کے دے چاری بو گوانی ٹوپا کی زمون راتون کے نسل دا قلم دا پار پکار دے
زما پر اقام کے اگر سڑے جب سہر نوالا ماخاں پورے محنت و مزدورو کی نو ماخاں پورے اگر 500 روپے روز گھٹی خود سے خلق پر دیزے کے اشتا جی اگر پر کورسے کے ایسی کمرہ کے ناس تھی اور اگر دورا سے لکن روپے گھٹی زما دقام بچے والے درہن گھٹی زما دقام بچے والے بربادی گی زما دقام بچے والے تعلیم نکی زما دقام بچے صرف جنگ پار رہی نو دا نن ما سره یو وعده وکړه د الله په خاطر د الله د رسول په خاطر چې په دې ځای کې څومره د امن لپاره زمونږ کردار کیږي دغه وتا لاس را سره اوچت کې مهرباني وکړه ستاسو یو